فحاشي به پیدا کیږي، بې شرمي به پیدا کیږي، د عزت پروا به نه وي، بې عزتي به پیدا کیږي، ننګیالي به ټول پناه شي، نرخزي به پیدا کیږي، عجیبه پیغلې به راشي، عجیبه کانې به وکړي، نه به نر وي نه به ښځه، عجیبه جامې به وکړي. زه خیر نظم نه راځم د دې ژوند اخري شپو کې، د دې ژوند په ختمېدو کې، د دې ژوند اخري شپو کې، د دې ژوند په ختمېدو کې نظارې به ښکاره کېږي، علامې به ښکاره کېږي، د قیامت د نشانو نه نشانې به ښکاره کېږي. د انسان وژل به عام شي، د ایمان وژل به عام شي، خور او ورور په کلاسه کې د خپل ځان وژل به عام شي. د مینې خوند به ورک شي، د ښکلو رنګ به ورک شي، په لاس کې به بنګړي شي، د تورو شرنګ به ورک شي، غیرت به ترېنه لاړ شي، قوت به ترېنه لاړ شي، ترېنه جوړ به خزونک شي، طاقت به ترېنه لاړ شي. هر یو څیز به مقدار بایلي، هر سړی به معیار بایلي، د دنیا شوقیان به راشي، هر سړی به دلدار بایلي، بیا به هم په ژوند کې تنګ وي، هر سړی به قرار بایلي. فحاشي به پیدا کیږي، بې شرمي به پیدا کیږي، د عزت پروا به نه وي، بې عزتي به پیدا کیږي، ننګیالي به ټول پناه شي، نرخزي به پیدا کیږي. عجیبه پیغلې به راشي، عجیبه کانې به وکړي، نه به نر وي نه به ښځه، عجیبه جامې به وکړي. پخوانۍ پیغلې به نه وي، ملالۍ پیغلې به نه وي، د پښتو په جامه پټې پښتنۍ پیغلې به نه وي، یو ناسور به را پیدا شي، یو دستور به را پیدا شي. څوک چې څومره بې شرمېږي بس عزت به یې سیوا کېږي، څوک چې څومره بې شرمېږي بس عزت به یې سیوا کېږي. هم هغه کیسه شروع د لیونو پښتنو واورئ، ادانه هم هغه کیسه شروع د لیونو پښتنو واورئ، هم هغه نخره شروع ده د شملو پښتنو واورئ. دغه ښځې د زی وینم چې نور په مخ کې نه وي، شکل ټولې د سړو وي، په نور جسم زنانه وي، سر لغړه پکې خاندي، محفل ټول د نارینه وي، بد هېڅ چاته نه لګېږي، د قیامت دا نشانه وي، د قیامت دا نشانه وي. ډېره مننه.